په کونډې بیرې خواندې میشتو سپیوای واورېد شه لاس لاس جنوزې ولیدې په وینې سرې مو د خپل پلور د ورور جمعې ولیدې دا 12 کاله میش څه رنګ په رنګ فتنې ولیدې میش د غدارو د جاسوس ټپې فتوې ولیدې د عالمونو مو مارې پچوړې پرې ولیدې تیر سر پایې بلپشې مو خپلې تور سرې ولیدې میژ و سپینږیري ته شیرې زیاړې دیکې ولیدې په چک پوشټینه هم د فوج بې عزتې ولیدې میژ په کیرینه د راسیل پنجاب چپې ولیدې میژ د ځوانونو د لاشې په غرمتې ولیدې پیره یوه میاشت میژ د خپل مړه سره ژړو وکړي نه میډیا کوریج وکړو نه څیک توجه وکړي الټا پنجاب د میش په غم پرې خندو وکړي دغه حکومت سره هره نارو وکړي د مو د نانګو د غیرات د مول سودو وکړي هر څه چې زدو ته یورای نن د سبو وکړي نه کانن نشوه روپی دور تاریخ ته نماب کوي چې د ظالم نه وکې جوړ تاریخ ته نماب کوي خدایو پښتنه کو ضرور تاریخ ته نماب کوي کانن ورځ پوته شوه په کور تاریخ ته نماب کوي کېو د خپل بار خزور تاریخ ته نماب کوي کاینوي و د مخدور تاریخ ته نماب کوي درته پتا مدي د جبر نه تغیر خواندې چک شنان وکې د وطن په کونډه بیره خواندې ظلم ستمو په ژړو کړل رنځیرې خواندې چک شنان وکې د وطن په کونډه بیره خواندې همیش د کلي نه همیش د خوره نه ژوندي ژوندي ځوانونو ورک شوي همیش د خوره نه ژوندي ژوندي ځوانونو ورک شوي د چا خاوند د چا ورورجان د چا پلارونو ورک شوي دلته د هر مکتبه فکر انسانونو ورک شوي څوک عالمون څوک تبلیغیون څوک ډاکټرونو ورک شوي ځنې خو پوک د سپینې ږیرې بوډاګونو ورک شوي همیشه خوره نه ژوندي ژوندي ځوانونو ورک شوي د چا خاوند د چا ورورجان د چا پلارونو ورک شوي دلته خو هر مکتبه فکر انسانونو ورک شوي څوک عالمون څوک ډاکټرون څوک تبلیغیون ورک شوي ځنې خو پوک د سپینې ږیرې بوډاګونو ورک شوي ځنې د لاسې د اوتې کوله بچیونو ورک شوي هسې تو سوچ وکئ د دوی په کور و څه تېرېږي د لاسې کوله ورک بچي په مور و څه تېرېږي هسې لږ سوچ وکئ دوی په کور و څه تېرېږي د لاسه کوله ورک بچي په مور و څه تېرېږي چې ژڼی ورور یې ورک بیا خپل ورور و څه تېرېږي چې غم خوښې وي په بې وروره خور و څه تېرېږي د تانکي ځوون ورک ځای زلمي په پلور و څه تېرېږي دا ټول زلمي نادر په زړه که فیصله وکړه نیر د غفلت د خیب نه ویشه بسم الله وکا چکشه د ننګو د غیرت مظاهره وکا د خپل محکوم و د مظلوم کوم ملګرتیا وکا د ګیلمن سره د تللې اراده وکا دا وکړو درته په ژوند پرې ظاهرې خواندې چکشه ننګ وکې د وطن په کونډه بیرې خواندې ظلم ستم مو په شړو کړل رنځیرې خواندې چک شنانګ وکې د وطن په کونډې بیرې خواندې مینه مننه